ګران مینوالو سلامونه ونې کې هلی مومنې زم ټکور اورځه خپل کلام درته وړاندې کوم مطلع عرض دی وای نه پوهېږم څنګه لیونی دې کړم نه پوهېږم څنګه لیونی دې کړم ير تیرا بنګ لیونی دې کړم تر را یادونه د یو چا راوړې تر را یادونه د یو چا راوړې اه د رباب ترنګ لیونی دې کړم تر را یادونه د یو چا راوړې اه د رباب ترنګ لیونی دې کړم وای ته چې تل په ما مسلط شوی ته چې تل په ما مسلط شوی بس دې کړه څنګه لیونی دې کړم ته چې تل په ما مسلط شوی بس دې کړه څنګه لیونی دې کړم کړه کې ستا د لاس څه څه ونه شول کړه کې ستا د لاس څه څه ونه شول خونه دې شړنګ لیونی دې کړم وای خپل وطن او بیا رخی رخی جامې خپل وطن او بیا رخی رخی جامې یا پښتون ملنګا لیونی دې کړم وای داسې دې خوشبو لکه لونګ چې وي داسې دې خوشبو لکه لونګ چې وي تور غنم رنگ لیونی دې کړم وای سر د ګلاب رنگ را باندې بدلګي سر د ګلاب رنگ را باندې بدلګي سر د وینې رنگ لیونی دې کړم وای هم را ته ټکور په زیر زیر ګوره هم را ته ټکور په زیر زیر ګوره هم وای چې څنګه لیونی دې کړم هم وای چې څنګه لیونی دې کړم